السلام علیکم ورحمت الله. یو چا پوسټ کړی دی او سی اشارتن خبره کړې ده چې دا ملاوي ما یادوي دا وی چې انجینری مکه یو ډاکټري مکه یو ساسو د شان د مولیان د وجه نه وي اسلامي خلافتونه ضعیف شلو. نو دا صاحب چې دی دا فتنه کې واقع شوی دی او یو عقل کې فرق دی، هغه داري چې په خبره باندې نه پوهیږي. زه د انجینری او د ډاکټرۍ او د عصري علومو نه مطلقاً مخالف نه یم، خلاف نه یم. زه دا کومه طریقه چې روانه ده اوس د دې خلاف ما چې ټول خلق هغوی عصري علومو ته مخه کړې ده او شرعي علوم چې هغه د دنیا او د آخرت دپاره دي دا یې پرېښودلي دي. عصري علوم چې فرض کفایه کې دي چې د یو کلي نه د یو کس لاړ شي ډاکټري دې یاده کړي یا یو کس انجینري یاده کړي، دې نه فرض عین جوړ کړی دی. کور کې ماشوم دی که غټ دی لوی دی که ښځه ده که نر دی، ټول عصري علومو پسې روان دي. او شرعي علوم چې دا فرض عین دی چې خپل منځ او دس روژه زکات حج دا سړی وپېژني دې ته شا کړې ده. زه دې وجې نه خلاف یم. نو خپل منځ بې غلطي او ډاکټر به زه دغه ډاکټر نه منم، ځکه منځ فرض دی، دا د دې منځ علم تا باندې فرض دی، ډاکټري فرض نه ده. او دس بې غلطي او انجینر به زه د دغه انجینر خلاف یم چې او دس دا فرض دی د دې اخرت کې تا نه تپوس کېږي منځ به کې دا د یاد نه دی او عصري علوم انجینري دې کړې ده. د دغې طریقې زه خلاف یم. دا کومه طریقه باندې دا چې ټول خلق اقبلوا على العلوم العصريه چې علوم عصریه باندې ټول اقبال کړی دی، ټول ورته متوجه شوي دي. او ساده ګله په دې ځان خبر کا، یو کتاب دی هغه لږه مطالعه کا، قالت قادة الغرب دمر الاسلام وابید اهله. غربین وی چې اسلام دړې وړې کوي او د اهل چې کوم دی تباه او برباد کوي. د هغې لپاره څه طریقې جوړې کړي. یوه طریقه دا ده چې عصري علوم باندې مصروف وي چې خپل دین سره فاصله پیدا شي، دین باندې نه پوهېږي، عصري علوم باندې پوهېږي، دین نه به لرې پاتې شي او عصري علوم یې نه یادېږي، هېڅ بلالاګان شي. نو زه د دې خلاف یم. دا په کومه طریقه چې دا مسلمانان عصري علوم کوي دا د کفارو دسیسه ده. زه د دې خلاف یم چې په یو کور کې یو ماشوم مدرسه نه وی څوک عیب نه ګڼي او نه پلار او مور او پلار اهتمام کوي، لیکن چې مکتب نه وی دا مکتب نه ویل دا عیبي، مور او پلار هم پې لښتې راښکته کړي او مکتب ته لګي او بیا به کانکور کوي او بیا به پوهنتون ته ځي او بیا به ډاکټر او ټرپر او سنیټر او دا شی برنه جوړېږي. زه د دې خلاف یم. د اسلام په مقابله کې علوم عصریه ولا ترجیح ورکول دا بالکل حرام مطلق دي. زه د دې خلاف یم. ځان په خبره باندې پوهوئ، تاسو په خبره باندې نه پوهېږئ. او بله خبره دا ده چې عصري علوم یادول پکار دي، ټکنالوژي یادول پکار دي، نو بیا به اسلامي خلافتونه ډېره وجې نه کمزوري شوي دي. د پاکستان د څه شي د وجې نه کمزوری شوی دی؟ پاکستان خو ایټم لري که نه، ولې کمزوری دی؟ ولې غلام دی؟ ستا د خبرو مطلب خو دا دی که مسلمان سره ټکنالوژي او اعداد وسره دا به غلامي نه کوي، اسلامي نظام به راولي. پاکستان سره ایټم دی او د غرب او د امریکا غلام دی او د کفارو قانون راوستلی دی، نشي کولی چې خپل د مسلمانۍ هویت چې کوم دی د هغې هغه شرعي نظام راولي. بله خبردار سعودي دا ولې د ټکنالوژي نه پاتې دی؟ په سعودي کې څومره ډاکټران دي، څومره انجینران دي، اوچتې انجینران او ډاکټران دا سعودیانو کړي دي، ځکه پیسې اوس ډېرې دي، امریکې لمځي، لندن لمځي، پی ایچ ډي دکتوراګانې دا ټول یې اخیستلي دي. څه شی جوړ کړله؟ بیا هم امریکې ته محتاجه دي، اصلیات امریکې نه اخلي. پاکستاني بیا هم انجینران پکې شته دي، ډاکټران پکې شته دي، لیکن بیا هم چین ته محتاج دي، اصلیات چین نه اخلي. مسلمان اسلام دې پرېښود او ټکنالوژي لاسته نشي راوړلی، تباه او بربادي. دا کلیپ چې چا کړی، دا پوسټ چا کړی دی، په ازادو غوږونو دې واوري چې مسلمان ټکنالوژي نشي یادولی، خپل دین به پسې پرېږدي، دین نه به وځي او ټکنالوژي نشي یادولی او دقسې به غلامي. نو زه د دې خلاف یم چې خپل اسلام یاد کوي. ټکنالوژي چې کومه ده هغه به د کافرانو نه اخلو، د چین نه به اخلو، د امریکې نه به اخلو، د برطانیې نه به اخلو، پیسو باندې به اخلو. او بله دا ده چې کفار چې وهلی کېږي او اسلامي خلافتونه قایمیږي، اسلامي امارتونه قایمیږي، دا په ظاهري اسبابو نه قایمیږي، دا په ایمان باندې قایمیږي. ایمان باندې دا به ستا په قرآن باندې ایمان ته به غالبه یې، دا به ستا په حدیثو باندې ایمان ته به غالبه یې. مخکنو زموږ سلفو چې کوم دی فتوحات چې کړي دي هغې تش لاس لکه موږ چې تش لاسي، لیکن هغې بې ایمانه نه و، هغې سره ایمان و. د ایمان په وجه باندې فارس او روم قیصر او کسرا والي دي چې هغې سره پیسې وي، هغې سره بادشاهیانې وي، هغې سره ټکنالوژیانې وي، صحابه کرامو سره هېڅ شی هم نو، ایمان ورسره په ایمان باندې والي دي. نو موږ چې موږ سره نه ټکنالوژي شته دی او نه موږ